السلام عليكم. وعليكم السلام. سنم بيستاسو. سردار ولي. سردار ولي ها. تاسو ده ديكلي مياكل يغندي نم بيكنا. آوجي مياكل يغندي. خان ده PTI ده حكومت نمت ماي نيه تاسو. نجي ده PTI حكومت نه بالکل نه مت ماي. ولي. هغوی خو ډېر کارونه کړي روډونه اسپتالونه سکولونه جی اسپتالونه روډونه مونږ ته ضرورت نشته د بجلی د بجلی هم ضرورت نشته یا قادر رضار مجی دا 12 بجې دي چې په دې کلی کې نور نشته ټول دا واړه ماشومان او لوی واړه بوډاګان ټول د یخنۍ نه دلته ناشتي الله اکبر ورونو کې نشي کېناسته د نور درک نه لګي یا خدای زمونږ د عمران خان نه دا مطالبه ده چې زمونږ د علاقه چې د غره سر ته ویسي गर्मी के सब मुताले सही खबर है डॉक्टर इमरजेंसी खाली पड़ता पार्टी राशि لکه ته هم ګور بلاسونو دي پترخونو کې ورکړي یخنی لګړې را ده سره ته باغ دي غوګونو ته وګوره او مشرانو ته هم ډیر تکلیف دي هر بډاګان خو پاتې وبلستنو کې زه الله دې خیر کې او دا ناشنا غون دي مطالبات بي ګنه دا مو ناشنا حکومت ته سګران دي دا ډیر اسانه خبره ده مګران خو نه نور دغه کې ها تاسو ته نور ورنه پروي بالکل جی بالکل خوب شي ان شاء الله تعالی تاسو دا غمونګه به شرکو مخ کې دا انګلینډ او برتانی کې چې تاسو ګورئ دا خونر سپدې چې کو نه باندې چوت نه دي دا ولاړ نه دي درس حقیقت ته تاسو خوب کړی دي شاید इलाज खुप की एंटीबायोटिक्स पजे मानी दोगी और अनुखरा गदम पूरा था ऑपरेशन पजे मैंने सबल सो का दुनिया तरीकी भी है ना मैन शेख हनवर दे जल्ला दे खैर की खा इनशाला मखी तमंग کم چې دغه اتارټیز دی هغه سره دغه کو ان شاء الله نور به تاسو ته د نور رڼا به پروواید کی او په وړي کې لکه تاسو دا مطالبه ده چې بره کلام ته وی بوزي هالو کلام بخې او اخوال دلته کې کنه تل تر ډېره سخت ګرمي لکه اول ته خصوصا د خوراک هم بیا په کار ده کنه خوراک مراک بخپل کوي حکومت سرار سره د دنیا سبزی ودار سره چې کی یوه دار چا ده پاره حقیقت دا د حکومت ته لکه تاسو دا سیل کې حکومت تاسو مور خپل دي تاسو بچی یې کنه غریب سره مور خپل خو بچی ساتي کنه بالکل نو څوک مچ او سمسته مسته په خوراک کې به څه غواړي ما ماسته خو چې د میخي ماسته یو کوچم د میخي غخري لک ټنګره پراتی مزیداری کنه سره دا هغه غوا ماسته خو چې ګم دی غوتا ته پته ده سره د نو لکه نور کوچ او شوملې چې نیو سره لازم پکار دی او به شي ان شاء الله ها وډ به بیا بل پرې له پیټي له ورکو بل بل پیټي ازه صحیح دی ان شاء الله مولا وسه موټ ورکړې ها او به شي او به شي مننه نه هړ ګیله زکه کو چې وټم ورکړې ډیر مننه اساس سره جاتے دی مخامه خیر یا کې دا وګور دی نور تک نه دا د بل تر نشنلیانو دغه دی بجلی ګیله خو ته مونږ نه کو چې دا خاصه مدیره دا बिजली बस हो के माँ बस सही है जी मेहरबानी खा मेहरबानी सलाम वालेकुम بل ملګری سره خبرې کو سلام علیکم وعلیکم السلام استاذ سنم بیر روزانه زما چودری ندیم زاده چودری رحیم زاده نه رحیم زاده غون ماشاءالله چودری او ملیان را غون شی ویه
ماشاءالله څنګه دې نور ملګرو چې وی غنا استاد سم مطالبه ده سر ډیمانډ دي حکومت نسو کی پی ټی آی د حکومت ته مطمئن نه کوي نه مطمئن نه دا هډه را غلطه خبره ده یار نو څه غواړی تاسو بس به مطمئن شي دا وګوره دولس بجې دي لکه دا نور نه لګي یو قادر الله نه نه مله شمو خو بیا گزارو کو غرموله برو دي پټو مټو دا وري ها زنانه دي بوډاګان دي نه نه مله شو ها نو تاسو چې حکومت سو کی حکومت دا پکاره چې بس موږ دې نور د پارسه کوشش وکړي ا موږ دې ته جیک می کول کی دا غونډې چوته کی ها څنګه چې دې نور ما زګی دې وی سی اوري کوم کور نه مونږ مها مخ چې کوم ځای نور نه داخل نشنه لیانو دغه دې دغه اخو ایریا کنه ها تاسو چې حالت یو سی ها او مخ کې پیټي حکومت نو مخ کې بدل ته نورو دلته کې نو نور په مخ کې وو ها لکه دا وی پیټي حکومت سره دا مسله رااله دلته کې دا وسهاله او نور د هسپتال او درو دغه سکول او پولیس او دې ته په اړه څه ضرورت نشته نه موټر وی غواړو نه روډ په وی سم نه غواړو لیم نه غواړو او ری تر پسو د نور د مسله رااله کی ها زه سید مهرباني ها دا ډیر ډاکټر وینه و سم په چانه پر تر دا وګوره دا په چانه پر تر دی نه دی حقیقت نه تاسو نور خو تاسو حق ته بالکل به تاسو ته ملاوي دي دا ته نه ده کو خوشکی ده دا به مو نه شي صحیح ده دا ټیک شو ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده ما به کې دا چې لامبل سو پروګرام نشته نه نو به دې دغه کې خصوص لامبل هم نشي کنه چې نور نه ته به سو لامبل ها جی بالکل زه و بشو ان شاء الله تعالی هر ډیر مننه دا مطالبه ده صحیح ده صحیح ده